أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم. درود شریف وایي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. د آیتونو کې څلورو مباحثو ته خیال کوئ. اول بحث تحت لفظي ترجمه د دې آیتونو، دویم بحث ترکیب د دې آیتونو، دریم اغراض د علامه سیوطي په تعلیقاتو کې او څلورم اعتراضات او جوابات. اول بحث تحت لفظي ترجمه د دې آیتونو. فأزلهما الشیطان پس اوخیاو دی دوار لرا شیطان عنها پس سبب د دیونی سرا فاخرجهما وی وستل دا دوارا مما دا غنیمتنو ناکانا پیچ دیو باغی وقلنا مگورتویلی احبتو کشی بعدکم بعض استاسو لبعض اند بعض نورو دا پارا بعدون دشمنانی ولکم استاسو دا پارا پلار دسمکا کی مستقرن زید قرار و متاون فید الہین تر یو وقت پوری فتلقى آدم من ربی جلتی سرا حاصل کرا آدم علیہ السلام طرف دا طرفا کلمات یوس کلمی فتاب علی اللہ رجوع کرپدو انہو دا اللہ والتواب توبہ قبل ان کے دیر رحیم و محربان. قلنا منگورتویلی بیتو کچھ شئی من عددی جنتنا جميعا پدا سیال کے چتا سٹولی آئی فإما یاتینکم پس پدی شرط چراشتا استزماد طرفا خدا سہدایت فمن تبع سوک چتا بیداریو کی ہدایا زماد ہدایت فلا خوف علیہم نبیویر باغی ولا هم یحزنون نباغی غمجنی والذین آکسان کفرو چو کفر کڑے وکذبو بی آیاتنا دروغ نسبتن کڑی زمانگ آیاتنو تا اولائک اصحاب النار دا مرگری دور دی هم دوی بپیا پدے اور کے خالدون ہمیشہی. ترکیب تو گو رہی فأزلهم الشیطان فعاتفد ازل پیلو ہما مفعول مقدم الشیطان فاعل مؤخر عنها جار مجرور متعلق دے در ازل پوری جملے پیلیا بھار پیاتا اخرجہ پیل ضمیر پاکی مستتر راجع شیطان تائی فاعل شو ہما مفعول من حرف جر شما موصولہ کانا پیل دا پال ناقصہ و نالی پہ اسم شو پی جار مجر بے اعتبار المتعلق خبر کانا سردے سر خبر نا جملے پیلیا سیلہ دا معاشر موصول سے مجرور دا من شجار سے مجرور متعلق تراخذہ پوری اخرجہ پیل سرد پائل او سرد مفعول او سرد متعلق جملے پیلیا و حرفیت و قلنا پیل و پائل جملے پیلیا قول شو احبتو پیل و پائل شو دا جملہ پہلیہ مقولہ شو قول سرد مقولین جملہ پہلیہ قولیہ بعضکم لبعض عدون دا حال دے دے احبتو دے دے وونا جملہ اسمیہ دا بعضکم مضاف مضاف الیہ مبتدا دا اور لبعضین دا جار مجرور متعلق دے تر عدون پوری عدون سرد متعلق خبر دے دا بعضکم عدون لبعضین دے دے ترکیب وہ حرفیت تبلکم جار مجرور متعلق دے تر ثبتا پوری فیلار دے دا جار مجرور متعلق دے تر ثبتا پوری ثبتا پہل سر دے پائل و سر دے دوڑ متعلق ہے یا لکا ہے کیا نا پخفل سے زور چاہتا ہوں
لکم جار مجرور متعلق در ثبت پوری فعل ارد جار مجرور متعلق در ثبت پیسر فاعل سره متعلقه نا جمله پیریه خبر مقدم شو او مستقر دا معطوف علیه هر په تم متعون دا موصوف الى جار حين مجرور جاسد مجرور نه په دیوار دا متعلق سره صفت دا متعون دا پارش موصوف سره صفت نه دا معطوف شده مستقر معطوف علیه سره دا معطوف نه دا مبتدا مؤخر شو خبر مقدم سره دا مبتدا مؤخر نه جمله اسمیه خبریه فہر پہ تلقا پہل آدم فاعل شمر ربه جار مجرور متعلق سے تلقا پر کلمات مفعول تلقا سے جملہ پہلیا فہر پہ تاب پہ ضمیر پہ مستتر فاعل علیہ جار مجرور متعلق سے جملہ پہلیا شو ان حرف ظہور مجهول اسم شو هو دا ضمیر بصر التواب دا خبر دے ان شو الرحیم خبر ثانی سے جملہ پہلیا قلنا پہلو پہلے بیتو جمله پہلیه قول شو ای بیتو پہلو پال من حجار مجرور متعلق تر بیتو پوری او دا واو چې کوم ته په بیتو کې دا ذل حال شو فاعل او جميع دا غین حال شو په معنا د مجتمعين سره ذل حال سره حال فاعل دی بیتو شو من هاي متعلق شدا جمله پہلیه مقوله دا قول شو قول سره د مقوله نه جمله پہلیه فاما باسر کے فان ما دے فہر پہ تب ان شرطیہ ما زائدہ یاتین نپیل کو میں مفعول مقدر من جار مجرور متعلق یاتین پر ہودن فاعل دے یاتین دا جملہ پہلیہ شرط شو فا جزائیہ من دا موصولہ دا متضمن معنی دا شرط طبیعت پہل ضمیر پہ مستتر چمن تراجی دا فاعل شہدا ہے مفعول پہل سر دفاع سر جملہ پہلے استراد من شو مسعود سر سلینا شرط فلا خوف فا جزائیہ او لا نافیہ خوف مبتدا شو علیہم جار مجرور دا خبر شو مبتدا سر دا خبر نہ جملہ اسمیہ معطوف علیہ و ہر پہ تب لا نافیہ مبتدا یحزنون جملہ پہلے خبر مبتدا سر جملہ اسمیہ معطوف علیہ سر معطوف نہ جزا دے من تبعہ دا پارا شو شرط من تبعہ دے سر جملہ پہلیہ شرطیہ جزا دے پیمایتی انکم دا پارا شو شرط سر جملہ پہلیہ شرطیہ شو پھوش ہوئے لکانو پھوش ہوئے دا گوری تحصیل نہ ہوا نا دا چتا شٹکے پٹکے ہوئے متاسی بھی پوئے گیا لکا کنا بلوچستان ملی سے ویلے سی اور ہر پہ تبلجین موصول کا پرو پہلو فاعل جملہ پہلے معطوف علیہ ہر پہ تو کذبو پہلو فاعل با جا رہا ہے تینا مجرور جا سے مجرور متعلق سے کذبو پوری پھر سر فاعل سر جملہ پہلے معطوف علیہ سر معطوف صلہ الذین موصول سر سر مبتدا اولئک مبتدا اصحاب النار مضاف مضاف الیہ خبر مبتدا سر خبر دو الذین کفروا مبتدا سر جملہ اسمیہ شو هم مبتدا فی جار مجرور متعلق سے خالدون پوری خالدون صيغه اسم فاعل سر متعلق مشبہ جملہ خبر دو ہم مبتدا سر خبر جملہ اسمیہ خبریہ الکانو ترکیب باندې ورسیدای سید رحمان پوشی رسی پوشی درم باس تاریخات تو گورد علامہ سیوطی رحمہ اللہ فازلہم الشیطان ابلیس دیکھیں غرض مصداق دا شیطان در تخی شیطان نسوک مراد ہے ابلیس کی مراد ابلیس غیر منصرف دے عجمہ و عالمیت دے پکی چی چاویلی دی چی ابلاس نا مشتق دے دائی غلطی کرے دے دے کہ جمعی الفاظو کے اشتقاق نہیں البتہ بازویلی دی چی نا عربی دے ازلہما سمعنا دا ازحبہما گورئی ذلت پزاز سر خویدو توائی سڑے بباران کے روانی خٹا کے او خزان را بچ گئی ایس دے پدے بچ کے دو کہ خو خوئی گئے درز رو پدے را غرزے دو کی دے گناشتا دیتا ذلت توی خفا خویدن لغزش چورتا منگوئی لغزش ذلت و پیغمبرانو ارادت گناہ نہیں لکہ سڑے چرو غرزی کی دا غشان پدے سکار تیوشی چاگا معصیتی دا نور و خلقو پا نسبت نور و خلقو تماسیتی خو پیغمبران تا خماسیت ندے دا عصیان اطلاق پہ نکی گی بالنسبت الالغیر خماسیتی کبل سڑے دا کارو کی خماسیت دے گا دوی تماسیت ندے ولی ندے زکر دا دی خو قص ندے دی خوزان بچ گئی بغیر دا قص نپتی کاروش نو چی خوی دل چی معنی یا با عنها کی دا ها زمیر چی کم دے شجری تراجی شو عن بسببیش
معنا بداسی چې پازل لهم الشیطانو او خو یو دې دواړو لره شیطان عنها په سبب د دیونی سره ان به سبب یش تاسو باندې به اعتراض وایي چې جان سببیه دا خسار بانک نه وټه پاده مونږ خو چلته ان سببیه نه دی لیدلې تاسو به جواب کوي تا نه دی لیدلې خوشته دی کم ځای کې دی قران کریم کې ما کان استغفار ابراهیم لابیه الا عن موعده وعدها اياه ابراهیم علیہ السلام بخنه غوښتل پلار ته نو الا عن موعده مگر په سبب د وی وعده سره وعدها اياه نو عن سبب یش الا عن موعده په سبب د وعده سره که پوښتوي کبه نه شي التان سبب یې د تمن سبب د چې کومه معنا کړی د ازل ما اذهبهما بوت دوی دواړه شیطان عنها د جنت نه بوتلل او په یو قرات کې راغله د پازالهما معنا نهاهما د شیطان نه لری کړه بیا د عنها ضمیر به جنت تراجی ګوري او ان په خپل معنا سره سبب یې بنئ ان به د څه د پاره مجاوزت د پاره به تاسو سره متعامل کوي دي رمیت السهم عن القوس هل تعن د سره پاره ده مجاوزت ته پاره ده د تبه باندې مجاوزت ته پاره شیطان راولګي دا آدم علیہ السلام او حوا د جنت نه بوتلل اذهبهما ازالهما د جنت نه لری کړل صحیح اے الجنت کې مقصد دار استعین د مرجع کې جهاز امیر جنت تراجی بیان قال لهما کیفیت ذکر کوي څنګه بیان قال ما لا دلکم علی شجره الخلد تاسو د همیشوالي ونه در قیمه وقاسم وقسم وکدي دوړ ته بالله انه لهما من الناسین فکلام منهما دی غریبانان من حدیث ونه نه وخړل فاخرجهما مما كان بي من النعم من النعم کی اشارت کوي دی خبره تا چې دا ما مبین دی من النعم بیان دی معنا مراد نعمتونه دي وقلنا اهبطوا الى الارض الى الارض کے مقصد دا ہے احباط انتقال تم وائی انتقال تا اهبطوا مصر منتقل سے مصر تا دلتا احباط معنی انتقال نہ دے بلکہ حقیقی معنی مراد دا حبوط احباط دبرن اللہ انتراتل الى الارض اے انتما بمشتمدہ دفت اعتراض دے انتما بمشتملتما خلاصه د اعتراض دا چې دوی خود وو نو هبتو جمع ورته صيغه د جمع ورته ول استعمال کړه دی وای دوی خود وو او دوی رؤوس د جنسو دوی رؤوس د جنسو ټول انسانان ور سره را بهر شنو ځکه ورته وای چې هبتو داو رؤوس د جنسو ټول جنس ور سره را بهر ش بچی مچی و غیره کړه ځکه ورته ای انتما بمشتملتما تاسو دواړه باغ څه تاسو مشتمل باغ باندې منظوریتکم د بچو تاسو دواړو نه بچیم در سره ځای بچی چې تاسو کې کوم مقدر کې دی هغه بمځي بعضکم ای بعض ذریه بعض تاسو بعض ذریه یادای ای بعض نادون دشمنان په منزل میں بعض ہیں بعض ظلم با کئی بعض په بعض نور باندې بچی هم یو په بل باندې ظلم کوي کئی کنے کئی څوک یو شان ظلم کوي څوک بل شان څوک راو لګي چې مسلمان رور په ټوپک وجني او څوک راو لګي چې مسلمان رور ته الله zarar رسي څوک مسلمان رور ته خپل zarar رسي دا سیده کنه ده یو په بل باندې بداسي ظلمونه روان دي ادم بچی دي کافرانو د ادم بچی دي مسلمانان باندې څومره ظلمونه بعضکم له بعض نه دو تاسو پوهیږئ کنه پوهیږئ ولکم فی الارض مستقر موضع و قرار دی کی اشارت کوي چې مستقر څه صيغه ده دا ظرف مکان صيغه ده موضع و قرار دیم قول پکې دا چې مستقر دغه ده دا مصدر میمی ده ولکم فی الارض قرار چا ویلی دي چې ظرف زمان ده نو دا ډېر لري ده چا چې مفعول ویلی دي دا قولم ضعیف ومتاع متاع سمانا ما تمتعون به من نبات یا چې تاسو پیدا خلې باغې باندې د غیاګانو دا غینا الہی تر یو وخت پورې وخت انقضاء اجالکم وخت انقضاء د اجال تاسو نیټه پوره فتلقى آدم ربي كلمات الهمه تلقي څنګه وکړه تلقي اخذ بسرعه توای تلقي توای اخذ بسرعه او تلقي کې بہت ته اشاره ده چې آدم علیه السلام د الله سره څومره نږدې او چې الله به ور سره ډایرک خبرې کولې ګورې یاد
آدم اسکن یا آدم و انبیهم دارک خبری وی کنا دا سمر غټه مرتبه و د آدم علیہ السلام د الله پنځ او چې دا کار ته وشو کنه اجتهادي خطا ته وشو نو سمر بہت فکر هغه په طلب آدمو آدم د الله نه د لوري زین د کلمات را د غکړه را واخیسته تلقی کې بہت دی لوري زین د الله نه په سرعت سره را واخیسته دا تاسو په پوښتنه کې تلقی معنا مو پیژندل اخذ بسرعتين من بعيدين تلقی کې بہت ته اشاره یوی گناہ د وجنا چاغه هم گناہ نه د بلکې اجتهادي خطای دا الله جل شانه داسې سزا ورکړه وګورئ دا سزا د تعذيب نه و سزا د تعذيب و تعذيب یو تعذيب یو تعذيبي پیغمبرانو له الله کم څور کوي هغه تعذيبي تعذيب نه ګورئ صحیح شو کا تعذیب کې خو مقصود تعلیم د معذبی درد ور رسول د معذب او تعذیب کې تعلیم د معذب مقصود نه مقصود دا نه چې معذب ته درد ور ورسي مقصود دا غي اصلاح سړی زوی وਹੀ بچے وਹੀ پرې سپیو مقصود به ذات د دسي دا بچے سم سړی جوړ مقصود خو درد نه چې بچے مې درد من چې بچے وਹੀ دې ورته دردي کې کنه دردي تکلیف ورته رسي کنه شاید ګل قاری صاحب نو دلته کې مقصود صحیح تعذيب تعلیم نه یعنی درد ور رسول نه پیغمبرانو ته چې څور کړل شوی دي دا رسد د وجنه تعذيب د وجنه چې درجات نور مچت شي او وړو خبرې رانی ولې دي وړو خبرې رانی ولې دي ولې رانی ولې دي چې متوجي شي دا خو ګناه نه ده کنه چې دا ونه نه خوراک وکړه دا څه ګناه ده الله منع کړو د دې ونه نه به نه خوري دا د خیالو چې د دې یوې ونه د شخص د دې ونه نه منع کړو الله مقصد څه الله خو د دې ونه نو او چې دا د دې پشان د ټولو ونه نه ځان بچ دوس اجتهاد وکړه چې دا کې د شم د قونه وداغینه ونه خوړه دغه پسان بلې نه وغواړه اجتهاد کې خطا سره چې اجتهاد کې خطا شي نو هغه ګناګاری سه خو الله جل شانه ور سره دسه معاملې وکړه کل عاصی لکه د ګناګار سره چې سره څنګه معاملې کوي ځکه حسنات الابرار سیئات المقربین تا ولې داسې کول چې د دې په شکل وا چې کومه نه معنی شوی چې دا غي په شکل و تا غینه ولې خوراک کاو دې ته به دې کتري چې دا د غي په شکل د څنګه نه پرمانی وکړه ځکه الله جل شانه د دې سره دا شان معاملې وکړه فتلقى آدم کلمات تلقی څنګه وکړه الهمه ایاها الله تعالی دتا الهام کړلی یا هدا کلمې او په یو قرات کې په نسب د آدم سره دی او پر په کلمات سره فتلقى آدم من ربي كلمات راغلی آدم علیه السلام ته در رب د طرفنا کلمات په بیا پای د تلقاش جاءت وهي ربنا ظلمنا دي آیا معنا اقرا الى آیا منصوب پدا به نو د دعا وکړه په دې سره ربنا ظلمنا دي ګورئ او باز روایت کې نور کلمات راغلي دي او باز تفاسیر او بعض تفاسیر کې راغلي دي چې نه آدم علی السلام عرش توکت العرش باندې لیکلی لا اله الا الله محمد رسول الله او په محمد صلی الله علیه وسلم باندې وسیله وکړه الله ورته تاسو څنګه او پیژاند ما چې عرش توکت چې تارا کې روح واچو د محمد نوم تاسو سره زه پوه شم چې دا زما په بچو کې د ټولو نه د غټه درجه والا دی الله ورته رضاون بس و مې بخښ دا روایت خو ضعیف ده سند په لحاظ سره ډیر ضعیف ده ضعف ده په راویان پکې ډیر ضعیف دي ها یو پکې عبدالرحمن ابن زید ابن اسلم ده هغه بارکه ذهبی وای متروک الحدیث دي ابن حجر وای کذاب دي او نور راویان هم دي پکې ضعیف راویان دي اگرچه مختلف طرق سره دا سند ده او کم سند ضعیف وي حدیث او مختلف طرق سره راشي د حسن لغیره درجه ته رسیږي قابل د استدلال وی او ذوق پکې استبهر
فتاب علی الله رجوع کړ په قبیله توبته رتبی نسبت چې الله ته وشي قبول ته مراد ده قبیله توبته انه هو التواب على عباده الرحیم بهم قل نهبطوا منها من الجنه جميعا کرره لیعتب علی دا تفد یو اعتراض ده خلاصه د اعتراض دار چې مخکې ویل قل نهبطوا وسی بیا ویل قل دا خو تکرار ده تکرار خو طالبان وای شدید دی وای دلته تکرار کا لیعتب علی پای مایاتینکم چې عتب د مایاتینکم برستو شي کلا پای مایاتینکم پچا تفکه قل نهبطوا نه ویل دا خو یو جواب شروع سره زبل جواب کوم فما فی ادغام د نون ده ان شرطیه په ما مزیده کې ان ما پس کې ان ما ده ان شرطیه ده ما زائده ده یاتین لکم منی هدن هدایت نس مراد کتاب و رسول فمن تبع هدایا فامن بی وعمل بطاعتی فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون فی الاخره بيدخل الجنه والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا آیاتنا مراد څه ده کتبنا اولئک اصحاب النار هم فيها خالدون خالدون نرسو ما کیسون ابدا اشاره دی خبر ته کوي چې د خلود نه د مقصد طویل نه ده مراد کافر به همیشه لکه هغه مقصد طویل د مؤمن باره کې قاتل باره کې چې خالدین فی ابدا راغلی دلته مقصد طویل دلته مقصد طویل نه ده مراد دلته دوام مراد لا يفنون ولا يخرجون دا وسوسه ورته شیطان څنګه واچول اول سوال دار سلورم بحث دی خو د جنت نه بهرو جواب دار چې شیطان په وسوسه کې دومره حرامي دی چې د لری زینم وسوسه اچولې ډېر خبرې به کې چا خلکو کړي دي دیم دار چې دیوال نه خوای ورته وسوسه واچو دریم قول دار چې مار په خله کې تنه نشوي صحیح قول دار خراجح قول زما په فکر دا قول دی چې کله شیطان الله د جنت نه را بهر کاو راوتو دی راوتو کی ورته وي چې راوتو خو بیا راوتو نو بیا خو هغه سره ملاقات نه کوي راوتو کی ورته چې ګوره دې ته دې ونه نه غنمو خوري دانه ته دیم سوال دار پاک راجا ہما شیطان دیتے جنت نویستا شیطان ویستی دی کہ اللہ ویستی نسبت شیطان تا سنگا وشو جواب دار سبب تا نسبت تو شیطان سبب دا مجاز عقلی دے نسبت تا پیل غیر معول ہوتا وشو بعضکم لبعض عدو اس مبتدا چکم دے کلی مطلب کلی دے بعضکم لبعض عدو او عدو دا مفرد دے دا سی بعضکم لبعض عادا عدو پہ ہم جمع ذکر کرے وا عدو والی جمع ذکر نکرے جواب دارے چو عدو دا مصدر پا وزن دے لکا قبول ندی سر دا مصدر معاملہ سویدہ اور مصدر خو لا یسنع ولا یجمعو دیم جواب دارے کہ بعض مراد دے اور بعض کلی نہ دے مراد بعضی جزئی کنا ناغم متعدد نو عدوی هم متعدد نہ ولکم فی الارض مستقر و متاع الہی فتلق آدم من ربی کلمات فتاب علیہ انہو هو التواب الرحیم دی قل نحبتو بانے اعتراض دے چدا قل نحبتو ولی عطب نکڑ پا مکتب جواب دار چیزا کی عطب نکڑ چمخ کے محل صالح دا عطب دا پارا نو اور دویم دار چاگا اول قلنا دا پارا تاکید دے دا موقع دا موقعت پمینس کے آر پہ عطب نہیں تکرار اسا دا پارا ذکر کا جواب دار چی تکرار دا تاکید دا پارا دے یو دویم دا دویم زلی قل نحبتو ذکر کچر توبی ذکر پمینس کے ہوشو کرا نو دا بعد آدم علیہ السلام و دا حواز رتا بدارات لل کنا چه زمان توبہ قبول شوا نو جنت تا بمبیر تا واپس کئی کر اللہ ورطا انانا توبہم قبول شوی دا خو جنت تا بیا واپسی نشتا قل نحبتو اغا اول قل نحبتو قبل التوبہ او دا دویم قل نحبتو وارد دے بعد التوبہ جنت تا بیا تلل نشتا تاسے بے پوچھے دریم جواب چاہ کرے دے چاول قل نحبتو مانا دار جنت ناول اسمان تک خوش سے حد دویم قل نحبتو مانا دار داول اسمان نظمکی تک خوش سے اول احبات من الجنت الى السماء اور دویم احبات من السماء الى الارض مراد
سلورم قول دادے داول احباط نہ مراد احباط مطلق دے مطلق احباط اور دویم احباط مقید مراد دے بقید دے تکلیف سره د سینه چې احباط دوی چې ازمکه کې چې څه کوي هغه به کوي نظمکه کې هم دی قانون پابند جاي پای مایاتین نو کوم نه هدا زما طرف نه قانون درځي تاسو به قانون د لاندې ژوندۍ دی روي التبم پابند دی دای مطلب شو دلته اعتراض دی ډیر جوړ اعتراض دی دې ته خیال کوي ملایانو ته نو ورځي ګوره فهم آیاتی انکم کی این شرطیه ده دار شک ده پارا ده صد پارا ده شک ده پارا اموری مشکوکو ده پارا استعمالی او یاتی انکم کی ده پہل مزار موقت پنون سر ده تاکید ده صد پارا ده یقین ده پارا ده پیو سیغا کی پیو لفظ کی سر آگلی دی ہم یقین راگلے دے و ہم شک راگلے سوال بانی پوچھ رہی مسعود رحمان ملئی سے این شرطیاں دا اتیان مشکوک دے اور نون تاکیدت سوائی چی دا اتیان یقینی دے نون تاکیدہ ہوئی چی اتیان دا ہدایت یقینی دے اور این شرطیاں ہوئی چی یا بوشی ہو یا بونیش مشکوک تاسو با جواب ہو کئی دا جواب کری علامہ محایمی کرے دے تفسیر الرحمن کی تفسیر الرحمن دی پسی ما دیر تفسیرونا کرتے دی گورے دیر تفسیرونا تفسیر الرحمن کے میں پیدا کرے دیر خیستہ تفسیر دے ورسڑے بھی بوئی گی منہ دیر گران دے اغوی دا اتیان دا ہدایت یقینی دے نون کی حقیقت تراتلو تا اشارت دے چراتلر یقینی دے اور ان کی اشارت خبر دے چو واجب علی اللہ ندی وجوب علی اللہ نشتا ان کی اشارت سے دے عدم الوجوب علی اللہ دویم جواب یاتینکی دانون تاکید متوجہ دے ہدایت تا ما تو گورا لکر نون چاہتا متوجہ دے ہدایت تا چھے ہدایت راتل یقینی دے اور ان چاہتا متوجہ دے منی تا متوجہ دے چھتا بزمان دا طرف نہیں نقلی بھئی او کاقلی بھئی تا اس نے دی متعین پدے کی شک دے چھتا اس تا ہدایت رازی خواقل بھئی کا نقل بھئی نونی تاکید چاہتا متوجہ شو مطلق ہدایت تا اور مطلب ان چاہتا متوجہ شو ہدایت من اللہ ہدایت من اللہ بھئی او کہ من العقل بھئی تھاسی پہ پوچھ رہی کہ نہیں بھئی پدے جواب بانے پوچھ رہی داز دا کئی گو رہی والناس عنہ غافلون فمن تبع ہدایا دلتے اعتراض دے اعتراض دارے چاول ہدایت نکیرہ ذکر کے ادویم ہدایت معرفہ ذکر کے دی کسے حکمت دے فمن تبع ہدایا تاسو با جواب ہو کئی چمخ کی ذکر شو نکیرہ دویم ذلی معرفہ ذکر کو اشارہ اخ ہدایت توقع چمخ کی ذکر شوے دے کر اور داول ہدایت نخمخ کی ہدایت نو ذکر شوے چاہی کی اشارہ اور تکڑے وہ معرفہ ذکر کرے داغی دی تعریف سے وجہ نو دے دویم دی تعریف وجہ تک دویم جواب بداؤ کئی چاول ہدایت کی ہدایت عقلی و نقلی دوارو تا اشارہ دا اور فمن تبع ہدایا کہ ہدایت نقلی تا اشارہ تا چی کتاب و رسول دے ہدایت نقلی ذکر معرفہ رچ معہود تے آگا کم اور ورنے ہدایت خو معہود نہ دینا وغی نکیر ذکر تاسی بدی پوچھ درہم جواب دارے ہدایت نہ پاول کیوں ہدایت من اللہ مراد دے درہم کیوں ہدایت من اللہ مراد دے قدرت دا اضافت دا تشریف دا ہدایت دا پار دے دا تشریف دا مضاف دا پار دے چھ مضاف کی عزت راش زما ہدایت لیکن اکیرہ چمات چھ معرفی تسانی عینی اولائی نو اول ہدایت دوارو نا نقلی مراد دے دے درہم جواب مطابق اور دلتے تشریف دا وجہ نا دے اضافت فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون دلتا وبتا سے اعتراض وارد فلا خوف ندائی دغه ذکر کو جملے اسمیہ ولا هم يحزنون دائی پہلی والے ذکر سوال بانے پوچھ رہی تاسو بجواب وکای چا خوف ستوئی خوف ترک دا مطلوب
یا ضرر پہ نفس او حزن ستوئی فوات تا محبوب حزن ستوئی فوات گوری ابو بکر تا نبی علیہ السلام سوئی لا تحزن ان اللہ مخبکے گا اللہ ما سر دے حزن دسی ورطوانویل چلا تخب مویرے گا زکا خوف خواغ ضرر توائی چستا پزان بانے ویرے گی چما تا ضرر ودرسی او موسیٰ علیہ السلام چا امسار آوا خیستل او مارتے جوڑ سے ویرے تا پزان بانے کنا اللہ ورطا سوائی خوف لا تخف انک من الامینین مویرے گا پزان بانے مویرے گا تا ضرر نہ درسی او ابو بکر تا نبی علیہ السلام وی لا تحزن مخبک ابو بکر پزان ویرے دے کبر رسول اللہ ویرے حزن ستوئی ضرر موصل الى المحبوب صحیح شو نو دلتا چکم دے خوب پی جملہ اسمیہ ذکر کرا ذکر غی کے استمراری خوب ہمیشہی دیر وقت او حزن پا پوت تا محبوب سردا کل کل ہمیشہ نہیں کیا اگی کے تجدد پکا دے استمراری تجددین ذکر ای حزنونی جملہ پیریہ ذکر کرا اچھا خودوار اسمی دی خود حزن چکم دے خوب دے اسم پلا پسر ذکر کر لا خوفن او حزن دے پیل پلا پسر ذکر کر ولا یحزنون اس سوال دار چی پہ خوب خب حزن مقدم والیکم جواب دارے چی خلق دو قسم دی یو ها قسم دی چوئی ما تا دی تکلیف پورسی کی کچھ زمان محبوب تو ہونا رسی یو دسی خلق یو دسی خلق دی چی دزان سوچ دے ورسر دزان صحیح شو قیامت معاملہ خو بیل شاندل تو خو نفسی نفسی دزان معاملہ بینو فلا خوفن علیہم ولا آتے خوف مقدم کسی کلتا اچھا سر دزان غم دے محبوب پا غم کی بچوک نہیں محبوب خو بچوکی یوم یفر المرء من اخیه و امی و ابی و صاحبتی و بنی لکل امرئ منهم یوم شأن یغنی حتی خو بتیخ تی کنا زکی خوف مقدم کنا استا بزان کے بم ویر نہیں چتا تا بزر و رسی ولام یحزنون درم قول دارے چی خوف ستوئی فلا خوف علیہم بی ایصال العذاب ولا هم یحزنون بفوت الثواب داوی رب هم نہیں چی منگلب عذاب راکی اور داوی رب هم نہیں چی زمان دیر نیک عمال کری داوی بدلب منگلب میلاو نشی دا دوار ویر بانی وزین کفرو کذبیتنا ولائک اصحاب النار هم بیا خالدون درد شریف ہوا اللہم صلی اللہ